السلام علیکم دوستانو، زه مخترونه تاسو سره د پښتو آی ټي ټیوټوریال لپاره په دې ویډیو کې به موږ د ورډپریس تیم باره کې خبره کوو چې کوم یو تیم د لپاره استعمال لپاره غوره تیم دی او د ایلیمنټر په باره کې به خبره کوو. ایلیمنټر یو پلګین دی د هغې په باره کې او د ورډپریس پیج بلډر په باره کې موږ خبرې کوو. نو راځئ چې سټارټ واخلو. د یو ویب سایټ جوړولو لپاره موږ ته چې دی نو د یو ښه تیم ضرورت وي او هغه تیم انسټالیشن هم اوس موږ تاسو ښوولی، هغه تیم لینک هم موږ تاسو ته درکړو، د هغې لینک هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ. او بل موږ ته د یو کمپوزر ضرورت وي او بلډر ورته هم ویلی شي چې د هغې په ذریعه باندې موږ د ویب سایټ پوره لی آوټ چې دی نو تیارولی شو. دا مختلف کالم او روز چې دی نه د یو بلډر په ذریعه باندې موږ تیارولی شو. مطلب دا ټیکسټ چې سلایډینګ کوي نو یو دا دی، یو دا دی، دا ما سره دوه کالم او یو رو دی او دغه شان دا ما سره چې دی نه دلته کې یو کالم دی. په دې ځای کې یو کالم یو رو دا ما تیار کړی دی او دې ځای کې دا ما سره دا یو پکې تصویر دی او دا لیکل دی، نو دا دوه کالم او یو رو دی. دا شان په دې طریقه باندې دا یو کالم او څلور پنځه روګانې دي ما سره. نو په دغه طریقه باندې کالم او روز ایډ کولو باندې موږ چې دی نو خپل ویب سایټ تیاروو. دا د ورډپریس بلډر په ذریعه باندې او یو ښایسته شکل به موږ ورکوو. ایډیا به چې دی نو موږ خپل استعمالوو او فلحال چې دی نو د ټولو نه چې کوم بهترین بلډر کوم استعمالیږي په مارکیټ کې زیات تر نه هغې ته ایلیمنټر ویلی شي. ایلیمنټر فری هم شته او پیډ هم شته، په پیسو باندې ملاویږي او فری هم شته. فری باندې چې دی موږ ډېر زیات کار کولی شو او که چېرې موږ په ایډوانس لیول کار کول غواړو نو هغې دپاره بیا موږ پیډ ایلیمنټر اخلو. دغه شان اوس چې دی موږ یو تیم فسټ ټایم انسټالوو، هغې ته آسټرا تیم ویلی شي. آسټرا تیم د دې لینک چې کوم دی نو زه به تاسو په ډسکرپشن کې درکړم، هلته نه تاسو آسټرا تیم هم چې دی نو ځان لپاره ډاونلوډ کولی شئ. نو فسټ موږ دا څه دي نه هیډن کوډ کوو. موږ به راشو اپیرنس ته. په اپیرنس کې موږ تیمز ته، په تیم کې موږ راشو ایډ نیو تیم او دلته نه موږ راشو اپلوډ تیم ته. اپلوډ چوز تیم او دا ما سره د آسټرا تیم د دې تیم لینک به تاسو ډسکرپشن کې درکړم، هلته نه تاسو ځان له ډاونلوډ کولی شئ. اوپن او انسټال ناو. دا آسټرا تیم چونکې فولي کسټمایز دی، په دې کې موږ د خپلې مرضۍ هر یو څیز جوړولی شو. دلته نه اکټیویټ، دا تیم ما سره اکټیویټ شو او دا ټریبلیفای تیم به زه اوس ډیلیټ کړم. تیم ډیټیل باندې به کلیک کړم او دې ځای نه ډیلیټ او اوکې. اوس به زه راشم واپس ویب سایټ ته، دی به زه ریفریش کړم نو ما سره آسټرا تیم چې دی نو دلته اکټیویټ شو. اوس به زه راشم پیج بلډر چې کوم دی د تیم بلډر ورډپریس چې کوم دی هغه موږ انسټالوو. په پلګینز کې راځي نو موږ راشو پلګین ته، ایډ نیو ته به راشو او اپلوډ پلګین ته به راشم، چوز فایل او دا ما سره د ایلیمنټر پلګین د دې لینک هم تاسو له ډسکرپشن درکړم او ډسکرپشن کې به لینک وي، هلته نه تاسو ځان له ډاونلوډ کولی شئ. اوپن او انسټال ناو.
एक्टिवेट प्लगइन دا एलिमेंटर چې د نوم سره انسټال شو. کچری د دې تاسو ایڈوانس لیول غواړئ په پیسو باندې ځان له تاسو اخلي نه دلته به گو پرو باندې وکلیک کې او د هغه ځای نه تاسو ځان له پیډ ایلیمنټر پلګین بیا پرچیز کولی شئ چې په هغې کې ډېر زیات آپشن موږ ته موجود وي. اوس به موږ راشو ویب سایټ ته. په ویب سایټ کې چونکې دا هوم پیج چې کوم دی نو په دې کې دا ړومبنی موږ سره پاس دا موږ سره چې دی نه هیډر دی او دا لاندې موږ سره کاپي رایټ چې پکې لیکلی دی دا موږ سره فوټر دی او د منځ ته پورا ایریا چې دی نو دا موږ د ایلیمنټر په ترو باندې تیارولی شو. ایلیمنټر چې کوم ورلډر دی مختلف تیمز ملاویږي. بعضې پیډ تیمز چې کوم تاسو اخلئ په پیسو باندې نو هغه د ایلیمنټر په ذریعه باندې بعضې هغې سره پیډ تیم سره بعضې سره خپل پیج بلډر هم راځي او که چېرې خپل پیج بلډر کومې سره نه وي نو د ایلیمنټر په ذریعه باندې هم په زیاتره پیډ تیمز کې تاسو دا هیډر او فوټر هم چینج کولی شئ او په آسټر تیمز کې موږ د ایلیمنټر په ترو باندې دا هیډر هم چینج کولی شو منځ دا ایریا هم ټوله چینج کولی شو او فوټر هم. او ډېرو تیمز کې هیډر او فوټر چې دی نو د تیم سیټنګ نه کوم چې موږ کسټمایزیشن کړی و د کسټمایزیشن ایریا نه موږ د فوټر او هیډر کې چینجز کولی شو او په ټولو تیمز کې د منځ دا ایریا چې کومه ده د هیډر او فوټر نه علاوه دا د ایلیمنټر په ترو باندې موږ چینج کولی شو. بل به ذهن کې تاسو دا یاد ساتئ چې په بلاک کې کله چې موږ یو بلاک جوړو نو په بلاک کې موږ ته د سایډ بار ضرورت وي. سایډ بار په بلاک کې وي خو په ویب سایټ کې موږ ته سایډ بار نه وي پکار. په ویب سایټ کې سایډ بار بالکل نه وي نو موږ به د دې ځای نه د سایډ بار ختمو. دا موږ سره ایریا شو دا سایډ بار شو دا موږ سره د پیج ټایټل شو د پیج کوم نوم دی د دې موږ ته ضرورت نشته. دا به موږ فرسټ ټایم د ایلیمنټر په ترو چې کله موږ ایډیټینګ کوو نو د هغې نه مخکې به موږ ځان ته د دې سیټینګ کوو دا به موږ د دې ځای نه ختموو. نو موږ به راشو پیجز ته. په پیجز کې به موږ راشو دا زموږ هوم پیج دی او هوم پیج یې موږ دلته نه ایډیټ کړو. فرسٹ ټایم کم تیم چې موږ انسټال کړو د تیم چې دی نو موږ سره د هر یو تیم ځان ځان له خپل طریقې او ترو یو سیټینګ وي چې هغه د هر پیج په دې سایټ کې دی سره راځي یا دلته لاندې وي. نو آسټرا تیم موږ انسټال کړی دی. د آسټرا تیم سیټینګ هم موږ سره دلته راغی. دلته موږ ته وایي چې سایډ بار تاسو په دې هوم پیج کې دا هوم چې کوم هوم پیج دی په دې کې سایډ بار کومې طریقې سره تاسو غواړئ نو دلته لیفټ ته رایټ ته نو سایډ بار موږ وایو چې موږ ته سایډ بار ضرورت نشته ځکه موږ ویب سایټ جوړو. په ویب سایټ کې سایډ بار په هوم پیج کې نه وي نو دا سایډ بار موږ دلته نه ختم کړو. نو سایډ بار او ډیسیبل سیکشن کم سیکشن تاسو د دې ځای نه ختمول غواړئ نو ډیسیبل ټایټل موږ ختمو چې ټایټل ضرورت موږ ته نشته او فیچر ایمیجز چې کوم وي هغه هم چې دی نو موږ ته په هوم پیج کې ضرورت نشته نو دا به موږ دلته نه ختم کړو او واپس به راشو موږ اپډیټ ته. اوس به موږ راشو دا ویب سایټ به ریفریش کړو دا موږ سره راغی ویب سایټ. بل دا بکس که چېرې تاسو ته ښکاري دا وایډ بکس نو دا موږ سره فی الحال وړوکی دی. دا هم چې دی نو کله موږ ایلیمنټر کار کوو نو ایلیمنټر دپاره دا موږ ته پکار فل وید مطلب چې بالکل د لیفټ سایډ ته مو او رایټ سایډ ته مکمل دی غاړو ته دا وایډ چې کوم باکس دی چې دا دی غاړو ته مکمل رارسوي نو د هغې دپاره موږ راشو دلته کې کسټمایز
ټمپلیټ کې چې دنه ایلیمنټر فول ویت ٹھیک شو. پیج اټریبیوشن کې به پیج اټریبیوټس کې به ایلیمنټر فول ویت کو او دا موږ اپډیټ نه بعد چې ویب سایټ د براشه دا موږ ریفریش کو او دا موږ سره شو فول ویت پیج شو فول ویت پیج موږ سره دا را اوس په مونږه په دې خپل ویب سایټ کې دلته چې کوم کالمز یا روزي هغه اډ کوو نو هغه مونږه په څه طریقې سره د دې ایډیټینګ کوو. نو د هوم پیج لپاره مونږه لومړی اوس راشو ایډیټ وذ ایلیمنټر لپاره مونږ واپس پیج ته په پیج کې هوم پیج او ایډیټ وکړو. په ایډیټ کې بدن مونږ راشو ایډیټ وذ ایلیمنټر. فرست ټایم دې ځای ته راځو بیا کچره مونږ چینجز کول غواړو نو دا ایلیمنټر به اتوماتیک دې ځای کې د هوم پیج د پاسه دلته مونږ ته په ټاپ بار کې ښکاري څنګه چې دا ایډیټ پیج ښکاري دې ځای کې مونږ ته ښکاري ایډیټ وذ ایلیمنټر هم بیا مونږ ته شو کېږي چې یو ځل مونږ په ایلیمنټر باندې په دې کې کار ایډیټ وذ ایلیمنټر په دې باندې به زه رائټ کلیک کوم لیفټ کلیک دا ایلیمنټر کې مونږ ته دا پیجو کولاو شو. فرست ټایم د ویب سایټ چې کوم ټاپ ایریا وي د دې مونږ ته پکار وي یو کالم او یو رو. نو په دې کې مونږ په دې پلس باندې وکلیک کوو. د پلس نه علاوه چې دی نو مونږ سره ایډ ټمپلیټس هم په دې باندې مونږ کلیک کوو. کله ایډ ټمپلیټس فی الحال خو انټرنیټ نشته زه نیټ کنیکټ کوم تاسو ته د سر دا خایم لږ دا مونږ سره رالل دا پیجز یې مونږ سره او دلته مونږ بلاکس ته راشو. په بلاک کې مونږ سره دا بلاک وړې حصې چې کومې او دا پیجز مونږ سره فل تیار چې دی نو د هوم پیج دپاره تیار ویب سایټس په دې کې مونږ سره دا میلاویږي. دا مونږ سره فری دی او کم د پاسه چې دا پرو نشان ښکاري نو دا پرو والا مونږ ته دا په پیسو باندې میلاویږي. کله چې دا ایلیمنټر پرو ورجن مونږ واخلو په پیسو باندې نو په هغې کې دا پرو مونږ ته بیا الاؤډ شي دا مونږ دلته نه استعمالولی شو. خو چونکې فی الحال مونږ ته د دې ضرورت نشته دی ځکه چې فیلحال مونږ زده کړه کوو. کله چې مونږ ویب سایټ زده کړه مکمل وکړو نو د هغې نه وروسته بیا دا موسمي خو فیلحال مونږ زده کړه کوو. مطلب دا چې مونږ به خپل ویب سایټ فل کسټمایزیبل څنګه جوړوو د دې ضرورت مونږ ته فیلحال نشته. په دې جمع نشان باندې مونږ کلیک کړو. دلته نه مونږ یو کالم او یو رو ایډ کړو. دا مونږ سره یو کالم یو رو شو. دا پاس سیټینګ چې کوم دی نو دا مونږ سره د دې فل رو دی او دا یو چې کوم دی نو دا مونږ سره د یو سیکشن سیټینګ دلته مونږ سره راځي. په دې باندې چې کله مونږ کلیک کړو دلته مونږ بیا کلیک کوو او دې ځای کې مونږ یو رو او دو سیکشن سیټینګ نو دا مونږ سره د سیکشن سیټینګ شو او پاس نه مونږ سره د رو. بیا په دې پلس باندې ما کلیک کړو نو څلور سیکشن او یو رو مې واخیستو. که چېرې د دې ټولو شاته ټولو سیکشنو شاته مونږ څه ایمیج او کلر لګول غواړو نو به مونږ د پاس ځای نه کنټرول کوو او که چېرې په دې یو ایریا کې کوو نو مونږ دې ځای نه سیټینګ کې راولو. نو دا مونږ سره په ویب سایټ کې دننه کالم روز وغیره ایډ کولو طریقه او مخکې ویډیو کې به انشاءالله مونږ پراپر طریقې سره روانګي کوو. امید لرم چې ویډیو استاد خوښه شوي ویډیو لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ. که بیا هم ذهن کې څه سوال وي نو په کمنټ کې تپوس کولی شئ. ښه د باد او خوشحاله اوسئ. د الله په امان.